تازه او پزړه پورې او د خوشحالی خبر، افغانستان په خپل دریم ټیسټ لوبه کې بنگلاديش ته سخت ماته ورکړه. ګران لیدونکو السلام علیکم، وخت مو بخیر، ستړي مشي. افغانستان په خپل دریم ټیسټ لوبه کې د بنگلاديش په قربتوب یاد هیواد ته په 240 منډو ستره ماته ورکړه. دا سیالۍ چې د بنگلاديش په چټوګرام خار په نړیوال میدان کې ترسره شوه، له پرون راهیسې 100 د باران له امله ودرېدله. د دې سیالۍ پچ افغان لوبډلې ګټلې وه او په لومړۍ ورځې بنگلاديش ته په توبهنه کې 320 منډې جوړې کړې وې. افغان ملي لوبډلې په دې لوبه کې بنگلاديش ملي لوبډلې ته د 398 منډو هدف وټاکه. د افغان لوبډلې لپاره په دې سیالیو کې پخوانی لوبډل مشر اصغر افغان تر ټولو ډېرې 122 منډې او 250 رحمت شاه 102 منډې او 1 سلیزه، ابراهیم زدران 103 منډې او 150، افسر زازه 99 منډې او راشد خان 150 وواله او ټول یې 500 منډې وکړلې او 11 وکټې واخیستې. د افغانستان لپاره رحمت شاه لومړی میدان شو چې د هیواد لپاره په ټیسټ لوبه کې سلیزه وهي. د بنگلاديش لپاره په توپ اچونه کې تجل اسلام تر ټولو ډېرې شپږ او لوبډل مشر شکیب الحسن 500 وکټې ترلاسه کړې. په دې لوبه کې د بنگلاديش لپاره تجل اسلام لومړی لوبغاړی شو چې د ملي لوبډلې لپاره په 25 ټیسټ لوبه کې 100 وکټې پوره کوي. د بنگلاديش لوبډلې په دوهمه ورځ د ټولو لوبغاړو په سیدو سره 206 او په څلورمه او اخري ورځې بیا هم د ټولو لوبغاړو په سیدو سره 103 منډې جوړې کړې. د بنگلاديش لپاره یوازې مومن الحق 150 ووهله او شکیب الحسن تر ټولو ډېرې 55 منډې په درې ورځو کې وکړې. په توپ اچونه کې د افغان لوبغاړو لخوا بهترینه لوبه وشوه. راشد خان تر ټولو ډېرې 11، محمد نبی 4، ظهیر خان 3، قیس او یمین احمدزي 1 ویکټه واخیستله. په دې لوبه کې راشد خان د پاکستاني عمران خان هغه ریکارډ مات کړ چې په ټیسټ لوبه کې جوړ کړی و. راشد خان د ټیسټ لوبې د زون لوبډل مشر په توګه په یوه لوبه کې 11 وکټې پوره کړې او 150 ووهله او په دې سره یې دا نړیوال ریکارډ مات او په خپل نوم کړ. افغان ملي لوبډله بیا هم په بنگلاديش کې پاتې او په درې اړخیز سیریز کې ونډه اخلي. ټاکل شوی د رواني سوي میاشتې په 13 نیټه د جمعې په ورځ د زیمبابوې، بنگلاديش او افغان ملي لوبډلو ترمنځ د 6 لوبو درې اړخیز سیریز پیل شي. د دې سیریز لومړۍ لوبه د بنگلاديش او زیمبابوې ترمنځ ترسره کیږي، نو ټولو هیوادوالو ته دې مبارک شي. که ویډیو مو خوښه شوې وي، د سره لایک او د خپلو دوستانو سره یې هم شریکوئ. تر بلې ویډیو، د الله پامان.